Assalamu-Alikum warahmatullahi wabarakatuh. Welcome to HowWithAbdul YouTube channel. Dear friends, in today's tutorial I am gonna explore data type sort and filter. Right, نن مونږ به په ډیټا ټیپ کې سورټ اینڈ فلټر باندې کار کوو. دا زموږ سره پارت نمبر 2 دی. پارت نمبر 1 کې ما ډیټا ټیپ کې ګیټ ایکسټرنل ډیټا کې دا فرام ایکسس فرام ویب فرام ټیکسټ وغیرہ وغیرہ دا مونږ کړیو. کنیکشنز کې مونږ ریفریش کړیو، پراپرټیز وغیرہ دا مونږ کور کړي. نن مونږ سورټ اینڈ فلټر کوو. دا زموږ سره یو ډیټا ده او د دې مونږ سورټ اینڈ فلټر کوو. رایټ، نو څه کوو؟ د دې زه لاول د ټول نه سلیکشن اخلم، کنټرول شفٹ پلس لیفٹ ایرو اینڈ دین ډاون ایرو till to the end of the data and then the واپس ټاپ اف د ډیټا ته واپس ځم. نو څه کوم؟ کنټرول پلس بیک سپیس. ټیک شو جی. دا زموږ سره دوه سورټ ټایپ دي. دا زموږ سره بیا دي کې دغه دي مزید سورټ ټایپس دي. ټیک ته جی. مونږ دې کې څه کوو؟ اے ټو زیډ مونږ سره څه کار کوي؟ دا زموږ سره اسینډینګ کار کوي، یعنی د اے نه والا تر زیډه پورې. او زیډ ټو اے مونږ سره څه کوي؟ لکه په کم کې چې دی دا زموږ سره زیډ ټو اے دی، یعنی ډیسینډینګ اډر. رایټ، نو چې دا زه کله اے ټو زیډ کم نو تاسو ګورئ ما سره دا د اے نه سټارټ والی بی سی ډي اینڈ ټیل ټو زیډ. رایټ، دا زموږ سره یو طریقه شوه. بله طریقه باندې مونږ څه کولی شو؟ مونږ سورټ بای نمبر هم کولی شو. سورټ بای نمبر سورټ ته رالو، دلته کې بیا راشو سورټ بای ټوټل نمبر. رایټ، دلته مونږ ویلیو کې مونږ سیل کلر فونټ کلر هغه هم کولی شو. اوس کوو مخې ته ځو آی پسې. ټیک شو جي. مونږ څه کوو؟ دلته کې ویلیو مونږ رالو اډر، چې اډر کې د مونږ سره وي لارج ټو لارجسٹ ټو سمالسٹ. دا ما اوکې کو. تاسو وګورئ نو زما سره لارجسٹ نمبر نه سټارټ واغستو او دا به سمالسٹ نمبر ته ځي. ټیک شو جی. تاسو وګورئ دا 200 د ټول نه سمالسٹ دی. اوس مونږ مزید به دې کې څه کولی شو؟ مزید داسې کولی شو، دا سیکشن وایز باندې هم دا مونږ راوستی شو. ټیک ته جی. د بیا سلیکشن والو کنټرول شفٹ پلس لیفٹ ایرو ډاون ایرو اینڈ دین کنټرول بیک سپیس ټاپ اف د ډیټا. رایټ، مونږ څه کوو؟ نیم اف سټوډنټ نه دا وباسو، دا مونږ سیکشن ته راولو چې دا مونږ سره رایټ شي اے ټو زیډ این اوکې. دا وګورئ تاسو اے په ټاپ باندې اے، بیا دین بی، دین سی، دین ډي اینڈ سو آن. ټیک شو جی. اوس څه کولی شو؟ نور داسې کولی شو چې دا مونږه د کلر په حساب باندې را ټوټل مونږه جدا کړو. نو زه دې سلیکشن علم کنټرول شفٹ پلس ډاون ایرو اینڈ دین کنټرول پلس بیک سپیس ټاپ اف د ډیټا. راځم هوم ټیب ته، دې ته کنډیشنل فارمیټینګ اپلای کوو. هوم ټیب کې زموږ سره کنډیشنل فارمیټینګ دی. رایټ، دا زه کلیک کوم، بیا ځم هایلایټ سیل رول ته اینډ ګریټر دین ته ځم. ګریټر دین ته زه رالم او دې ته مونږه سیل هم کلر کولی شو او کوم په دې کې زموږ سره فونټس دي هغې ته هم مونږ کلر ورکولی شو. ټیک ته جي. اوس زه څه کوم؟ زه دې کې ورکوم چې ماته دې ګریټر دین کې څو دې وي؟ ګریټر دین کې دې ماته 300. ټیک شو جي. 300 وي. کلر دې څه وي؟ کلر د دې ماته راکا ګرین. کسټم فارمیټ ته راځم، ګرین کلر رالم، دا زه اوکې کوم. ټیک شو جي. دا ما اوکې کو. بیا راځم یو کنډیشنل فارمیټینګ ته، بیا یو کنډیشن اپلای کوم، هایلایټ سیل رول لیس دین ته راځم. لیس دین کې زه دې کې پټ کوم چې 300 نه دی لیس دین وي، نو د هغې دی څنګه کلر وي. کلرز ته راځو، کسټم فارمیټ ته راځم. کسټم فارمیټ کې ماله دا یلو راکا. ټیک شو جي. دا م اوکې کوم. بیا راځم یو کنډیشنل فارمیټینګ یو بل اپلای کوم، دا مونږ سره هوم ټیب کې پروت دی. ټیک ته جي. فوکس آن د سکرین او پریکټس کوئ جي. اوس مونږ بل څه کوو؟ بل اپلای کوم بټوین. دې تاسو مزید نور هم اپلای کولی شئ، خو آیډیا والی او مزید دې باندې کار کوو. ما سره اوسئ 200 او څومره پورې دی وي 220 پورې چې کم دی که نه، دا د ما سره بټوین د دې چې کم دی که نه څه دی وي، دا کلر دی ما سره. کسټم فارمیټ ته راځم او دا دی زما سره ریډ وي. ټیک شو جي. دا یې زما سره ریډ شوي، دا زه اوکې کوم. دا ما اوکې کو، دا ما اوکې کو. ټیک شو جي. تاسو زما سره وګورئ نو کوم د چې ما ګریټر دین راوستی او 300 نه، نو هغه ما سره ګرین وي. کم چې ما هغه راوستی او لیس دین 300 راوستی هغه ما سره یلو وي او بټوین به زما سره څه وي؟ ریډ وي. ټیک شو جي.
اوس ما سره اوسئ دا اوس په کلر باندې ډسټریبیوټ کوو. د ټول ناول سلیکشن الو کنټرول پلس شیفٹ پلس لیفٹ پلس ډاؤن ایرو ٹھیک شو جی. کنټرول پلس بیک سپیس ټاپ اف د ډیټا. ډیټا ټیپ ته راځو سورټ ته راځم. سورټ کې بیا زه ورکوم سیکشن کې زه ورکوم ټوټل سورټ بای ټوټل سورټ آن ویلیو ناٹ ویلیو سیل کلر رائټ. سیل کلر کې مونږ څه ورکو اولنی مونږ سره گرین دی چې مونږ سره دا په ټاپ باندې. بیا راځو ایډ لیول بل لیول ایډ کوو. دین دی بیا مونږ سره صحیح دین دی مونږ سره ټوټل باندې وي ویلیو دی نه وي ویلیو باندې مونږ آلریډي وکړو. سیل کلر دی وي ټیک شو جی. سیل کلر نه پس بیا زموږ سره دا کم یو وي دا دی زموږ سره یلو وي ټیک شو جی. دا رنګ مونږ راځو بیا ریډ کلر ایډ کوو ټیک شو جی. ریډ کلر ته راځو. ریډ کلر کې زموږ سره څه دي دا دي زموږ سره په ټوټل باندې وي دا دي زموږ سره ویلیو کې نه وي دا دي زموږ سره سیل کلر کې دا تاسو فونټ کلر کې هم راوستی شو آلریډي را راوستی دا زه اوکې کوم. تاسو ما سره وګورئ نو کم چې گرین دی هغه مونږ ته په ټاپ باندې راواغستل کم چې بیا زموږ سره په سیکنډ کې مونږ ورکړي نو هغه زموږ سره په یلو کې راواغستل. دا فارمیټینګ کنډیشن دی زموږ سره په دې باندې دا مونږ اپلای وکړو. اوس راځو جی دې ته فلټر اپلای کوو. زموږ سره اوس فلټر آپشن ته راځو د دې سلیکشن الو ټیک شو جی. د دې سلیکشن ما واغستو او دې باندې فلټر لګو. فلټر مونږ ولګو جی. اوس څه کوو اوس داسې کوو فلټر ته راشو ټوټل کې مونږ رالو نمبر فلټر ته دې کې مونږ ورکوو یعنی ایکول ټو زموږ سره څه ایکول ټو دې مونږ سره وي چې 300 رائټ یا 368 ټیک شو جی. دا چې زه اوکې کم نو ما سره اوسئ دا رفیولا زما سره 368 مارکس دي دی زما سره راواغستو. کنټرول زیډ کوم واپس راځم. بل به دې کې مونږ کم کنډیشن مونږ کولی شو. نمبر سره فلټر کې رالم فلټر کې نمبر فلټر ګریټر دین کې مونږ څه کولی شو چې زمونږ سره دی دا 350 دا ما سره اوکې کا نو ما سره 350 نه څومره ګریټر دی هغه ما ته دلته راوالي ټیک شو جی. کنټرول زیډ سره واپس کوم. بیا مونږ څه کولی شو بیا ټوټل ته باندې رائټ کلیک کوم او فلټر باندې سوري رائټ کلیک ما وکړو نمبر فلټر ته راځم. مونږ بیټوین هم کولی شو بیټوین مونږ څه کولی شو چې ما له راکا 200 نه والا او د 250 پورې ماله دا مارکس چې کوم دي دا راکا ټیک شو. دا زما سره 200 په 50 منټس کې څومره مارکس دي دا یې ماته هغه راکړو. کنټرول زیډ واپس بیا راځو په دې کې مونږ دې باندې رائټ کلیک کوم بیا راځم اوپن کوو نمبر فلټر ته راځم. نمبر فلټر کې زموږ سره دا هم یو طریقه کار دی دې کې کوو ټاپ دی مونږ سره او بټم دی مونږ سره نو ټاپ مونږ څومره کوو ټاپ 5 مونږ له راکا ټیک شو جی. دا ما اوکې کو دا مونږ ته ټاپ 5 نمبر هولډرز مونږ ته سټوډنټ راکړو مونږ ته ټیک شو جی. دغه شانتې مونږ دا بټم سره هم کولی شو ها یو قسم دا هم کولی شو. بله طریقه مونږ سره دا ده چې هغه مونږ څه وکړو هغه مونږ داسې وکړو چې دلته کې مونږ ځان سره یو کرایټیریا جوړ کړو. کرایټیریا مونږ څنګه جوړو دلته کې مونږ لیکو چې نیم آف سټوډنټس رائټ name of students او د څه نه شروع کیږي چې د آر نه دي شروع کیږي ټیک شو جی. دا لږ ایکسپینډ کوم دا ما ایکسپینډ کو. اوس څه کوو اوس زما ایډوانس ته رالم. ایډوانس کې زموږ سره دا یو مینیو کولاو شو ایډوانس فلټر کې مونږ څه کوو د ټول ناول مونږ رینج رالو. رینج زموږ سره څه دی رینج زموږ سره دا دی رینج ورته ورکوو جی ټیک شو جی. رینج ما ورکو. اوس څه کوو کرایټیریا کې مونږ څه ورکوو کرایټیریا کې مونږ نه دا غواړي چې مونږ کم نمونه مونږ ته د آر نه شروع کیږي هغه نمونه ماته راکړي جي. بیا به دې کې زموږ سره دوه آپشن دي فلټر د لیست اینډ پلیس یعنی مونږ سره دی په دې لیست کې په دې ځای باندې پاتې شي یا کاپی ټو اندر لوکیشن له ورکو دې باندې هم کار کوو. اول دا اولنی آپشن کوو فلټر ټو د لیست اینډ پلیس دا زه اوکې کوم دا ما اوکې کو. نو که تاسو وګورئ زما سره چې د آر نه کم نمونه شروع کېدل هغه ما سره هلته کې رالل ټیک شو جي. بیا دغه شانتي کوو کنټرول زیډ نه زه رالمه
او دا سیکنډ آپشن یې کوو. ټیک شو جي. ایډوانس فلټر ته رالم. ایډوانس فلټر کې دا زه ورانومه، سلیکشن رینج ورکومه. سلیکشن دا زه کنټرول شفت رایټ ایرو اینډ دین ډاون ایرو دې ما سلیکشن واغستو. کرایټیریا کې څه ورکومه؟ کرایټیریا کې ورکوم چې ماته دې نوم د آر نه چې کوم شروع شوي هغه دا زما سره کرایټیریا شوه. ټیک شو دي. زه یم کاپي ټو اندر لوکیشن. اندر لوکیشن دپاره زه دلته کې اوکې کومه او راځم لاندې به دا مونږ ځان سره باندې سکرول ډاون کومه او دې ځای کې ورته دا رینج ورکوو چې ماله به دې ځای کې دا ډیټا چې کوم ده دا ماته جدا راکړه. نو که زه لاندې راشم تاسو ما سره وګورئ دا کوم د آر نه چې کوم نیم شروع شوي دي هغه یې ماته جدا راکړو. ټیک شو چې دا طریقه هم تاسو استعمالولی شئ. دې کې بیا زموږ سره بله طریقه ده هغه دا ده چې مونږ داسې کولی شو چې دلته کې دا ریموف کوو. ټیک شو دي. دا هم ریموف کا. دلته راځو ټوټل. ټیک شو دي. لاندې راځم چې دا دی ګریټر دین آر ایکول ټو 300 وي رایټ. دا ماله راکړه. نو څه کومه؟ ایډوانس فلټر ته راځم. ایډوانس فلټر کې زه لیست رینج ورکومه. دا زه ورانومه. لیست رینج دا دی زما سره کنټرول شفت لیفت ایرو دین ډاون ایرو. ټیک شو دي. او کرایټیریا کې څه ورکومه؟ کرایټیریا کې ماله راکړه دا جي. دا زما کرایټیریا شوه. دا زه اوکې کوم. نو که تاسو وګورئ دا زما سره ګریټر دین 300 چې څومره وي په دې طریقه موږ سره دا هم راغی. دا موږ داسې هم کولی شو چې کنټرول زیډ کومه او ماله په الګ ځای کې راکړه یعنی جدا ځای کې ماته راکړه. د مې سلیکشن واغستو. کرایټیریا کې څه ورکومه؟ کرایټیریا کې ورکومه دا زما سره کرایټیریا شوه. کاپي ټو اندر لوکیشن کومه. ټیک شو جي. اندر لوکیشن دله زه څه ورکومه؟ دله زه داسې کومه چې اندر لوکیشن زه دې له دا ځای سلیکټ کومه. ټیک شو جي. دا زه کلوز کومه. دا زه اوکې کومه. دا تاسو ګورئ دا ما سره الګ ځای کې رالو. دې طریقه باندې مونږ دا سورټ اینډ فلټر کولی شو. امید لرم چې تاسو ډېر صحیح زده کړه کړې وي. که تاسو زما یوټیوب چینل نه صحیح زده کړه کوئ then hit on the subscribe button for more informative and trickful videos. Thank you so very much.